Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أفضل صلواتك بعدد معلوماتك، وبارك وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. نبي نشتري
لا نبی بعدی، کتاب اخیری کتاب دے، اخیری کتاب دے قرآن شریف، اور امت اخیری، امت اخیری اس دا کتاب اللہ تعالی نازل کر دا پار دا تکمیل انسانیت انسان تکمیل پر آدی فدی وحی بار کچھرنا وحی کمان لگا اور دی وحی تعبیش نو دی انسان تبا اللہ لوی مقام پور کی لوی شان بولا ور کی لوی قربت بے نصیب شی لوی عزمت بے نصیب شی اللہ حقبت در دیر لوی شان و مقام اللہ تا قربت بے نصیب او کدا وحی و نمان لگا انکار کنو کو لکا بعدی قومنو بعدی بابا زمانہ کی امین بعد انکار کردے مخیلو بچنو دو وحن انکار کردے انجام و عاقبت اغی حلاکت راواتو اغی حلاکت واقعی مرتا قرآن وقت وقت بیانی تو قرآن شریف ضرور ہوتا سے سرنگی چی ابتدا کے خلق دو قرآن نا ناشناو دارنگی پر اخیر کے ہوئے دو قرآن نا ناشناشن او دو قرآن دو برکت باندی دو قرآن دو عزمت دو وجنا اللہ تعالی نوع انسانی مانی اولوی رحمتو اللہ وی ما تاثت رحمت نازلتو و تاثت رحمتو کذک وکان بالمؤمنین رحیما اللہ تعالی کو مومنان و مانی دیر رحمتو نما دروانی رحمتو کرو تاثت رحمت نازلتو و تاثت رحمت رحمت تاریش ہوئی نزوی مقام تبورتی نزوی شان تبورتی او کله دې وحنا به نشوي دې رحمت ترا غبلې او مخدرت دنیا او اخره بعد اقوام ته تاسو ګوري لیکن ته بتا فرن دا خبرو کوم ترون دې اسلاف یو واجب نه مونږ یې کړه څنګه چې کتابونه له کار خلاصي دوري نور نور کتابونه خلاصي نو علماء دا اصلاف و بات قرآن شریف تا متوجیشو قرآن شریف تا متوجیشو قرآن بیوی بس دید قرآن دے من کار کن دا رمضان دا چودا ادارہ دے دا قرآن تا کریوی بی بی ویادوان دی پکی نار تو گتا بور سرا تفکر سرا قرآن بیوی سمر علماء قوان سوی ابتدانا داغی تبا معمول اللہ تعالی روح یو کام یو انسان اخلی یو نقشہ کیدی پنجاب کی دو تنو دو قرآن شریف دو درس کی ابتدا کرو یو احمد دو لاوری رحمت اللہ علیہ اگر ابتدا کرو دو درس اور دو درس کی وقت طالبان علماء اگر احمد اور بیر حسین علی رحمت اللہ علیہ حسین علی رحمت اللہ علیہ احمد قرآن شریف شروع وکړه ورتا څه کړو د قبله کار رحمت الله علیه فرمایل انظر وکړه لوی دورا وړ دورا وکړه بیا ورشو مولا د دې دغه د حسین علی رحمت الله علیه
بلال څوارلس یا نولس کسان ملګري ور سره نو لاړو چې مونږ ته دوره وکړي نو هغوی دوره دا نه وه چې معنا به یې کوله دا به وي هل په څه کولو په دې صورت کې دې مسلو ته اشاره ده دا تخلیل سے دا بشارت سے دا دل میں تقلید دا عقلید دا ترغیب دے دا ترغیب دے دا تخفیف دے پر تب کبھی صرف حصولت کی روا سن حصولت ماقد دا حضولا دا بشارت باتی دا بانے رد دے موضوع دا قرآن موضوع دی صورت اگر میں روا سن پانی کی اقلیت لائے شبکیت لائے تغبے جو کرو وقت بھی باتیں پاندے تغیلت تغبے جو کرو حل مانا نوا مانا نوا پتی کی ساپانی تصورت آقا دارن کے وشپار اسو کفان کو نمزل شکور کفر دے کی ہوتا قرآن شریف ختم کرو پتی چلے کا مانی یہ مانی چلے آقا یہ شان دې د قرآن شریف نه ذات یې ولا غره او واسطه ورته شفي یو نش په دې لاره په ټول یو بل څه ده ویلو وی بیا بل کار لرو بیا دې دا وی نه چې قرآن شریف وې نه چې ای وی په پای کې وو ان تاسو یې وی اگر به د صورت او خلاصا او مطلب قضاوی مقاصد به بیان کړ معنا معنا نه و بس هغه به دې یا تدبیر پوری دې نه تدبیر پوری دا تدبیر دا بشارت شو دا کید له صدا دا کید له صدا دا جوړ دې دا په دې ته دې بابا دې هغه په دې ما وی چې بل بل کار بیا راو دا ټول دې تکلیف دا کوا ریبل کار بیا دا په ماري کې راشه دا دا تاسو نه مې کو دا به باندې دې کې نو په ځای باندې نو زموږ دې دا څنګه وو ټول او په ټول آیا پاتې وو ټول آیا پاتې وو دې وی ما د ګردای نه راوا مستر او لا تر باندې وګورئ کې وولي ونه ولاږي لږ بیرګي هغه کې به نام کوم عربې د ګردای نه د قرآن شریف د پاتای نه عربای ته راوړو د زموږ د کلمه بیا په پاتی یا په هغه کې باندې پوهېږي د ګردای باندې مې پوهېږي او په نومره ورته یې راځي سلوی اخرا دی کې مې ویدا ولیکو سلوی اخرا دی کې ولیکو وی حضرت سے تجیو کو حسین جی رحمت اللہ علیہ تھا کہ حضرت داما سال رضی ہمنا جمعن تو سال سے اوپوری کہ اڑی دیان خوشحال شو اور دیر دوائی اوپری دیدیائی بھی جزت کی ہوایا سل رائے کی ہوایا جران عبدال تا کی بھیجا مشف ساتر ریویس ہو کی تب ریمون جا کر رہا تھا لیکن جب سے کتاب کی آیات پاک ہے آج ہوئی دی رہتا آیات مانا ہوں تو مفتی تھا کافی رشی کوئی نا آیات مانا بچا رہا تھا تاریمان نے جب سے بھی بہت دی رہتا رہا تھا کون کی جنا تاریمان کیوں سے کی نا جب یہاں مرتی ہوئی جائے تو بہتا سبب کام نور سبب کل بہتا رہتا تھا قرآن دی سبق تک یہ نہیں تو قرآن دی سبق تک یہ نہیں ہے وہ ایسا نور سبق کون بڑی شرط مانی وہی بھوک شروع کر نور کی کابو نہیں ہوئی میں اگر سبقی ناستن اور پھر بدلو مانی نا کچھ پوری جو چوتی کہ وہ علی وقوان دے دے قرآن شریف کی وقوان دے یہ وہ بہتی جازی بارے پکی یہ وہ عزت دے پکی ہم پاک خلق و پاک تا دیوان نزوی خلق و خوان دی والا ورطا و بیوی دی ابتدا چی رو بوا تک اسان نی خوکتا تورا شروع پی لگلا کسی نت شروع کلا و دی ساپ آنی بی کتابون اخلای
مثال الوقت دولة أخرى من أبي هذا الذي يجتمع في مجتمع لفات مطلع وطالبان كل شبه قوي إلى أن فايدو لبيلو نو تفاتير بيلو مكي بلا مدارك درسي بيلو نو هو يقول لي شبه قوي قنا جلو وجه جبا جبا نقشية وجبا جبا علوم ربوز أتبع يعني خیف آلین اخوان ورکو لیزاکی ویلا ورکو لیزی بل کارشن رفیا لاغیتا رضیات راد شل دیر سلویر کا خاک آل بیا شکو بیا بیا آغا سلسلہ بھی شکو روکلا ایل الفاق کو ایلا جاری ساتی خدای پاک دیر ہمیشہ جاری ساتی بدیر دنگا ماندی نبو اختانو کی تا اولا اختو کی ترجمو رفا شاد نوی شروع کنی دا اول دا دشا منصور دا ترجمی اگر تمام تاریخ میں جاتا ہو دا دیکھتی دا و دیلی سختے تکی دونا مشکلہ آپ کے خم دا قرآن لیکن اگئی اگر کل سبق کسو فرق نوراو سکے رشتیا خبر دا تا عاشقانو القرآن حقيقة في عاشقان أو دير القرآن فريد من سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها جاءت يونيك تلك يقول أغبى لي عملك نور بريمان عملك دل على تلا أجر في بريمان نو ذکر کلا بول تو تا سوما سرحت کی دا ترجمی دی کنا دا بالذات یا بالواسطه دی دا ترون دا قبل دا رحمت اللہ علیہ آغا نقشا آغا بیضان آغا برکات آغا شروع با اللہ تعالی افغانستان تا بلوچستان تا تمام یزگیت تا تم و تنون تا اماراتو کی کتب چوزائی تھی مستادی فضلاللہ سے کنتا ہے کہ یہ حلچہ وہ آقا دست کرتے ہیں دوئی دوئی تو آقا فیمان آقا جاری تھی رونو داول اخلاف اخلاف ہو یو زرد و قدرے کی کہ خلق دے قرآن نا محبوب پاتی نشی نا عوام نا قواب نا قضی نا قضی دیکھ قرآن کا راجی دیشی او قرآن کا راجی دیکھی دل اللہ کا قربت ہے اللہ کا بری کتاب آجی دیکھی دائی دا ابتدا دا قرآن شریف کا شروع دا غداو او سند دا اغیی بدا تداو اغیی بھی دا خوشیر حسین علی رحمت اللہ علیہ شیخ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ وی شیخ حسین علی رحمت اللہ علیہ شیخ حسین علی رحمت اللہ علیہ رشید احمد دربوزی رحمت اللہ علیہ نبی رشید احمد دربوزی رحمت اللہ علیہ شاہ عبدالغنی صاحب نبی شاہ عبدالغنی صاحب شاہ محمد اسحاق صاحب نبی شاہ محمد اسحاق رحمت اللہ علیہ شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نبی شاہ عبدالعزیز نشاء ولی اللہ رحمت اللہ علیہ وسلم دا وہ سے تاتو دا مارکی کے نا تو تاتو را دی وہ اتما سلسلہ کی اتما سلسلہ کی نشاء ولی اللہ سے نشاء ولی اللہ رحمت اللہ علیہ سلسلہ دا ہوتا زمانہ اتو تا رسی روش بھی کیا غیر کی اوو تا رسی تو تم را دیتا سند علیاء ولی دا تو قرآن شریف سنت چه اوی دو حسین علی رحمت اللہ علیہ نے بیلو او حسین علی رحمت اللہ علیہ دو رشید احمد جنگوری رحمت اللہ علیہ نے حاو رحید احمد جنگوری رشید احمد جنگوری رحمت اللہ علیہ نے بیلو دا شاہ برانی رشید محمد اصحاب رحمت اللہ علیہ نے بیلو شاہ محمد اصحاب شعب العزيز رحمة الله عليه شعب العزيز شعب الله رحمة الله عليه
نور په سند کې د سره پورې رسول الله د سبت رسیدلی دی داسې په سره پورې رسیدلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. دا سند د قرآن د لیکن دې هزارو ډېر لوی تکلیف تکلیف یې برداشت کړی. قرآن شریف راته دی د دوی شکار د دوی شکار او یا د دوی شکار دوه میاشتې دوی شرا دی الله تعالی قرآن شریف نازل حکم یې وکړو د نزول د قرآن پر دې پنځمه د شعبان باندې حکم یې کړی دی د نزول د قرآن پر پنځمه د شعبان نازل شو بیا په رمضان کې انا انزلناه فی لیلة القدر ما نازل کړو په لیلة القدر کې حکم یې شوی دی په پنځمه د شعبان دا بیگانه شپه ده دې باندې حکم وشو چې تکل و قرآن تکل دي او دا حکم شوی دی د هر خدای نه معلومیږي سورې دخان کا ته راوباسئ تاسو سره د دې پته ولګي چې ګوري دا خو یقیني سوال به وکړو نارا فيها پتیش پکی
يفرق الى قول شيء لكل شيء بيانول شيء كل امر هر امر حكيم حكيم يعني محكم حكيم محكم يعني مبرم ذلك تخديل وقت مليك يوم مبرم ده يوم معلق ده يوم معلق ده معلق ثلاث دعاء سر معلق ده دعاء بوكي أغشي فلنش يوم معلق ده ده صدقية الصدقة رد البلاء صدقة رد بلاء المعلقة شو أو يوم مبرم ده ومبرم كي أغا فالدرالي ومبرم كي أغيك فالدرالي أغا معلق كي أغيك فالدرالي ذكا تأتي إلى صور قوي دعاء يا صدقة رد البلاء صدقة رد البلاء لن يفرقوا لكلشي أو بيانولشي او جدا قول شيء كل امر هر او امر حكيم مبرم يعني كي تغيير بيادر عليها لحكم قشر قديش بكي كي سكال ما قرآن كتبي في سنة قديش بكي وشوها قديش بكي في سنة وشوها كي سكال ما قرآن كتبي نرابع بيا قرآن شريف اسمان د بیت العزت تا ان انزلناه في ليلة القدر ليلة القدر کی نازل شو د قرآن یو نزول حکم دلتا شوی دی حکم دلتا شوی دی نزول کو ليلة القدر کی شوی دی را نبیا با جمز اقرار نو حکم قدیش با کی مشروف كل امر امرا فرقا دا امرا بمعنى دا فرقا دا دا لو دي كل دا قول دا يفرق كل امر حكيم امرا فرقا كل دا قول دا من عندنا دا جانب زمان الله ويما حكمه لسكى القرآن كتبه لو ينعم الله إنا كنا مرسلين فتيتر يرد مرسلين لك لقد كيف تعلر من قرآن وقرآن صرا رسول پاک دوئي داري دليل رسالت تكر تاتا من نازلك تبعو لگري تاتا من قرآن نازلك لك ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين تدر رسول الله عمي تاتا من رجيك دلیل رسالت دا قرآن دے دا قرآن دے دلیل رسالت دے تا در رحمتا من ربی ادروی رحمت دا جانب دا ربنا دا رحم رحمیو کو دا امر دا رحم دے دا رحمو کو من ربی کا دا جانب دا ربستانا دا رحمو انہو هو السمیع العلیم دا اللہ تعالی سمیع دے او علیم دے سمیل دار کی علیم دے پار کی بات دی جو حکم پتیش پا باندی شیو پتی پیل دے سمش پا باندی دے شعبان احادیم کے راقلی دی دی حدیث دی کے راقلی دی او بعد حدیث دی دی پا فضیلت دی شمی کے راقلی دی رو علماء و دنیس دو دقت کرے دی پتیش پا باندی اللہ تعالی دا کال چې په دې ملکی د دنیا کې بجټ د مشکی او جون کې بجټ د مشکی دی او بل یو مملکت دا رنګي الله تعالی د کال امر په دې شپه باندې راځي چې څنګه د دنیا کې دا کیږي او دې ملک کې ودا کیږي دا فلانې بجټ دی وی دا وړيږي دا انقلاب برازي دا سختی برازي دا په دې شپه باندې قدام اشبه مانتی نو حدیثو کی دیش بھی دیر فضیلت راگل ہے دیر فضیلت راگل ہے او بدی علماء کی او عالم دے اگتا عبدالعزیز تباب عبدالعزیز تباب
دا وینې تام دی او شاګرد ته تاسو کې هغه دی چې د وسپرو نامینا او دې د غوسان دغه د غوسان نه تاسو سترګ باندې نامینا او هغه وای زه په خپل دا حکم را دی دنیا ته دا بجټ پیش کیږي دنیا ته چې څنګه له په دنیا کې په دې دي او تاسو کې دا کارونه کیږي بس دا اغی پا مطابق معنی با اغکار چلیگی اغا ملک اغا قوم اغا خلق اغا بچلیگی وی زب اخبر بلی کی موجود نبورا یو سرے وی زب اخبر موجود بلی کی ادھے دا غوثان دلے دا مقام دا غوثان دلے او پس کرگو معنی نابیناو علماء جو خلق ہوا گئی دی حدیث پہ ورترالو یہ دا حدیث دے وکنا نو اگر صحیح حدیث پہ شروعی کو دو بتا سکو نو اگر صحیح حدیث پہ شروعی کو خوشبوئی را دا بیاو دا حدیث صحیح دے کل کل واقعی دا معلومون دا پارا دا بل پارا یہ موضوع حدیث دے کو آنو دا باوی دا حدیث دے دا دا بیا خوشبوئی ورترالنگا بی دا حدیث دے دور مالا کولا اللہ ورکلو پران دوست کرو پران دوست کرو اللہ دور مالا کولا کولا دے پی بریز دی بریز کی لکی اگر شاگر تیتا پوز کے کتوی نسجل ویدان طول اوحان سمر جیدی جو دیدی او کبلی دا طول غار حراتا حاضر شیوی غار حراتا حاضر شیوی او طول انتظار کئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روح مبارک کئی انتظار کئی ناس او کافی محضب باس دی جبریل علیہ السلام اگا دفتر دکار اگر آلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے والدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا ہوتی اگر دے والدی دنیا ہوتی دا اقالیمو اگر وطنون و غوثان تور کی اگر یہ کہتا بس حقدار ہوتا نقبا ہوتا نجبا ہوتا اگر یہ پیزہ منٹا کی دس منٹا کی بدل سے خوابہ پر عورت یہ بات نگے ہوئی تو پخبر اگر دے کی موجود حکم پوشم پر دیش پا بات دی کہ سکر با قرآن خکت دی نازم شر لیلت القدر کی حکم دلتا ہو شر او نازل شو په لیلۃ القدر لیلۃ القدر کی نازل شو نو عشر رانه بیت العزت تا نو وقتن پو وقتن بیا برات لیل لسا یعتا فیم لا یعتا لسا فیم دونت مستقل یو دونت حتا یو تکی یو تکی برابلی حتا فجر لفظ لا يوالي عبد نو حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود لذين مخشب أصحابانو علي بن خاتم أصحابيو أقب التاريخ يوغان صلى يوسبين يوتور بالاخ دلان دي علي بن خاتم أقتار رضي الله تعالى عنه أقب أي شعور رجفات رجل إخوان في تاريخ سباب سمعي ویش دی تارونو کی فرق آجی حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرتو ہی دا خوشتا صدیر روی پا لکھتے سکا تار را ہوئی دا تار پاہی کی رانی دا ہوئی روی پا لکھتے دین مرا مجبورا اتحاوان خلا دا غنورا غنی ورطا نرستو بیالان من الفجر دا سبیدوار الفجر دا سبا سادیت دے دا سبا سادیت دے کیا غطا تو تک کارشی تا تو روجہ دتا پوری دا کھوئی داتا خوراس کارنو کوئی حتا یہ تبین لکم خیت الحبیر من الخیت الحبیر من الفجر دا سبیدوالی دا سبا سبا صادق دا سدار دی سبا کاذب دا سدی اپنی ریفا نو الیک فرق یا ایو امیان کی نشر میں انتا فرق کی انتا فرق کی انتا فرق کی نو تا لفظ فجر تفسیر بالقرآن دا رشت و عادتا
مقصد بناء طالبانو ابتداء حكم دلتا نوشو نازل شو فليلة القدر كي نازل شو فليلة القدر كي دو قرآن شريف هذا بركات أو ضرورات ذكا لدي وحي ضرورات كي يردو نو الله ولا تمر عثماني كتابه نظر عليك خلد الإنسان هذا كمال وتكميل الإنسانية هذا بيد وحينا نشيلات لها أنبياء عليهم السلام 124,000 يا مكم في غمران الله تعالى نبي الفار راوليك منتفى وحي تدام بيانه في إن الله تعالى توحيد الله تعالى ترى قربت هذا بيد عشي أزمين مقصود توحيد رسالت او قيامت دا دري خبري دي خبر توحيد رسالت قيامت شتا عملي يا قرون بنور بنور مدي ايمان براري بكل ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم او ايمان با ايمان براري تابي بار دي ايمان دي انسان مسلمان ندي تو رسالت دي ايمان دي انسان مسلمان ندي رسالت رسول الله صلى الله عليه وسلم کافرانو بیا چیو بل ریدن نمتو حیم کی بے چیو چرانش رو کولے نبی آبے پی اس بات رسالت مانے پی راج رو رو کو شاہین بے بیا بے اس راج رو رو کو بے ہم برمانے نجی تو ہے ہم تا قیابان کی ہم بیا جنجی کی دو وقتو بے آبائی نائن کنٹر جسوا دے جی تو دنوں کاران جنجی کا کہنا تجریت صالحان جو بیا بے دا پانا وغیر اعتراض دو وقول اللہ تعالی وقتاً فوقتاً دا غیر سرزنش دا غیر جواب دا غیر خجالت تبارا دا غارا وحی دا خور دوئی جواب بے راولی جواب بے راولی شروع دا قرآن شریف ہر مومن تا ہر مسلمان تا دوبرا ضرورت دے شبتی قرآن معنی نظر اللہ کا قربت را دی قربت را دی اللہ کا فتی قرآن شریف باتی کچھے قرآن شریف دیوے تا تو آیا نمدری انسان بسر تا بول او دیتو دا جرد او چکم خلی کی نمالی نو تم دا خی کل کو گوری دیتو ناور نگان دیرے دیتو ناور نگان دیرے تا خود اللہ تعالی یا انتخاب کرے دے دو مسلمان او یا پا مسلمانانو کی انتخاب کرے دے دو قرآن در دبولو تاسی والا دو کم کم لائن را آو سکری دو بین دے دل دردو تاسی را دو گرا اللہ تعالیٰ در طرح دو بین شامل حال کو شکر و باتی جا اللہ تعالیٰ و دیف و فکن دور کی مداتاتو قرآن در آو سکو و مختلف بکی مانتی تعلیم تو قرآن دلوی سرے نشتے رہے لیکن قرآن دلوی کتاب بل نشتے رہے نو تعلیم دلوی سرے بل سبی دائی مختلف بگی پر دنیا کے تعلیم تو قرآن دلوی سرے بل نشتے رہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد مبارک کرے دے من خالفی طلب العلم فهو فی سبیل اللہ دو جبور نوت پتلب دے علم کی دے مجاہد دے دے پلار دا اللہ تعالیٰ کی اس دو دو تاسو یادا مرحل جبور نرا روان جدو سبب لزو پتلب کا حکم کی دی اللہ مولا قدیمانی لوی عجر ورکے دا بخشش دریئے دا دا قربت دریئے دا قرآن شریف تکاتل رحمت دے اور ایدے رحمت دی دقول رحمت دی بلتے قول رحمت دی او دا دا قدیس ہونا ثابت خبر دا دا خبر بھی اصول دی نبی نمخ کی اصول خبر استار دو دا غل فائدی دا پارکون دا طالبانو اگر اصول ضروری خبری دی جی طالب اول طالب لد نیت اصلاح نیت پکار دا
ذكر كي إنما الأعمال بالنيات ما تكون والصلاة فاقة في حديث بعد الخوف تشريع كريدة في نيات دعوة يا الله دا كتاب زبون إذا ما تاتا بقربت في داشي أو ذما إصلاح لظاهر وتباطن قدي ما جلوشي أو دي بلت ورثو وما ما لدي على حق دي كي دي بلت ورثو كغسل كثاني كغدل دي كغدس دي كغلاق دي فلي دي بلت ورثو توفيق را لراجي نو إصلاح حنيت أول شيء دي منغا قرآن كنات في نزل بارا دا الله أخيلي عدوين كتاب دي کی بدی باسی من دے درو من بی عملو کن او زمگا اللہ بدی کتاب بان دے دنیا اور آخرت نجات را دی دنیا دا عذابوننا دا برزاق دا عذابوننا دا آخرت دا عذابوننا اللہ نجات را دی زمگا اصلاح بشی اصلاح دنیا دمرا ضروری دے دکر دولو تالیوار مستادان وقال دا حديث انما الاعمال بالنيات اذا الاعمال دا مولا دا اعمال ان يكثر لي من اصلاح النيات دا نيت بلتو كي بدا الى صرف دا الله رضا مقصد بدي دا الله رضا القران تبوري كندكي كيادي كماناي ذكي تبوري ورتا تبلتے وائے دا اللہ رضا و مقصد دا انما الاعمال بالنیات و انما لامرئ ما نوى حدیث دوی تاب تیار فمن کانت هیتو الی اللہ و رسولی فہیتو الی اللہ و رسولی ومن کانت هیتو الی دنیا یصیبها و امرات یتزوجها فہیتو الی ما هاجر الیہا ہجرت یعنی جس وقت ہجرت کرے انما الاعمال بالنیات نو تارو مدار دا اعمالو منیت کرده اصلاح دنیت چه اللہ مدرہ بلیو خکورونا پری خوری دی خضایونا پری خوری دی آرام پری خوری دی تکلیف در آگلیو سختی در آگلیو اللہ تر دمود اصلاح بلی کتاب پانیو کی منت خیر زنگی او بیائے اللہ زمان ابل تورتے دمانا چه اللہ قربت او دا دا اللہ دا قربت دوی دلیتا دا اللہ دا قربت دا دوی دلیتا چی موگا قرآن مسیح و دی دار روان بیو احمد بن حمد اللہ تعالی خوب کیولی دو بیا اللہ انسان تا تا بسجد دیکی گی اللہ و قریب اطلاع کی زما پا کلام کرا بی ایو مانا که بی مانا بی ایو سنگ چیلی سا برونو الفاظ دا اللہ دا قربت معنی دا اللہ دا قربت اصولیان اسے تعریف دے القرآن اسم للنظم والمعنى جميعا قرآن دا الفاظ دا معنى دوار دے نشتار دش الفاظ در دی نیم قرآن در دی او جی معنى ہوئے نو طول قرآن در دی اصلاح دا خبلو نیتنو اول چھے دے او نیت داخل شیده بلی نیت بانی انسان دیر لوی مقام ترسی او ذکر گورت سانیت کی اینر یا راگلا نوکی عبادت تے اگر عبادت بلی تباشی مثال بطور دیو موس کے او بانی کستاولا کی نارا جو چیزا خلق و تداخل کی رمین دوم درکا دنیا کئی وارکا لا خلق را تخسر اے ہوئی بدا قمود بانے لوگوں نے عذابے گی بولے آگا در ریاض پار ہوگا در ریاض دور مولک شہر ہے او اصلاح دنیت استانیت کی لئے اللہ تعالی رضا قربت رو لے انفاق مطلب دا اللہ تعالی رضا ورنوان من اللہ اکبر رضا دا اللہ لوئے اکبر رابعہ بصری وی یا اللہ زمائی سا جنت مومنان لبر کی زمائی سا دوزخ کافران لبر کی نمی دوزخ پکار دے نمی جنت پکار دے زمائی ستا رضا پکار دے
ماذا قل رضاك؟ قال يا بصري خبر اللوي الشام حسن البصري رحمة الله عليه هو طبته كلا كلا بيا باي سرقاب لأبو بيا باي نبي تبوسون أبو هاي هو طعجبا عجبا واقعات بيانه يورد دي وقتوي حسن البصري أبايب دي دريام عن مسلمات ودار دي سلم ورتبينا مسلم دريام سلاحة شي موسكي خلد بلين يقول لا ليس برد رياك براشي رياك براشي برا بلوشو لازمك الاسمان بميانسكي سو بابينا بيد مالكنا مالك بابيني قلت يا ربوزو لابا مقام يا بارا بشكل رابيا بصري لاز الشام وشت الشام وشي دي برا بلوشو حواركي بلي جوكي زلواشي وريماني ربوزو تروبي دوبر نوی مقام روحان ویدن که با دین ریا جو رجی ویدان تو مطلب بناده لوی خلط با صرف دا اللہ رضا مقبل آغی قتل دا غی اویدل دا غی دل دا غی خبری دا غی آقا جون دا اللہ رضا مقبل دینا نو اللہ تعالی دی بروزا دا طولو اصلاح حدیتو کی زکتان دیر ضروری شیده او استادان په دا باندې نور لګي او دیو په سودی شي دیو په سودی شي یو وخت یې وخت یې وي یو په دې پاس کولی او یو دا چې نه دی او شه د کو صرف دا الله رضا او د قربت د پاره چې دی باندې الله رضا او قربت را دي نو دا لوی شی ده الله دې موږ دا صاحب دا نصیب کړي دې په خبره دا طالبان دا اول خبرش به اصلاح نیت او په نیت باندې تعال نور من عجل بما علم شاش عمله په هغه دې عالم دي قعد والله قعد والله علما ما لم يعلم ورته دې تعال الله علم چې دې تبا ني مال ته دا ما الله تعالی یو پاتې دې علم نصیبتي علم کې برکات واجب ده شاش عمله په هغه باندې من عمل بما علم جاء عمله کو پاوے دے عالم دی تے علم دے عمل بھی ہو کو اعطاه الله علما وربك الله تعالى دتا علم ما لم يعلم اقبل بلی ما الله هو تا علم ور یو علم ظاہری ولا ورت علم باطنی ولا ورت علم ظاہری دا یو علم باطنی دی یو طریقت دی یو شریعت دی دا طریقت کے شریعت تعبیر طریقت کے شریعت تعبیر نور علی نور او کہ طریقت کے شریعت خلاف نجا اگر فائدہ نہ رکھتے طریقت کے شریعت خلاف یا اگر فائدہ نہ رکھتے نو دا اگر علم جتا پی عمل ہوگی دا دوالا انواع هذا اسرار هذا علم درتي شعبه بالجاسه دي ورته وتا عمل وكا مطلب ده خبري انما الاعمال بالنيات نيت يكون او عمل ده الله برضا ده في عمله بقى علم بعد بعد كامياب هذا الانفاق الله اللي بتقول له وقران مال العمل توفيق دي ومثل دي مسلمان عمله درو قبل دي الله قرآن شریف باندې د عمل توفیق ورکړي ګوت وینا ډېره ده او عمل نشته دی نو چې وینا یې کوي او عمل پرې نه کوي نو دا هغه مثال قرآن څه وایي که مثل الحمار یحمل اسفار اشام دفر دی چې بار کې مې غټ کتابونه اسفار جمع د کفر غټ کتابونه ته وایي پاکه ډېره ده چې عمل پرې نه وي نن تاسو ګورئ دا اعمالو دیر کامیتی رو اللہ دی موسیٰ تعالی دا عمل نمونی رو کرتی دا اولی رو دی اصلاف رو دی روان رو دا غید علم و دا عمل نمونی رو دا غید علم او دا عمل یو نمونی رو ذکر رو دی دنیا روان رو بزرگان، طالبان، علماء اغا خلق رو دی اولی روان رو دیم خبرات طالبان رو تدبر بکوان قرآن کی و تدبر کے فکر بکے
وتدري فاتحتي يا وياتي وي يا وقولي وي تباريكي في دركي ما يا كل ما عندي شيرا فديكي بفكر كيف الله لا وي ديك زمان نجات تبارا للمسلمان لنوع انساني لمخلوق لخير تبارا نلاقيكي بدل تبوركي ولكن زمان تدبر او تفكر نسيب لا نور شعر دي نور عبادت تطاق نور جاتے گئے جدا غفر ہوتے شکر واضح لیکن تدبر و تفکر دی اللہ تعالیٰ نصیب کی خاطر دا تدبر کو قرآن کی دا دیر نور شعر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو دول اس کالے کی دلے بکر میں دول اس کالے کی دول کالے کی میں دول اس کالے کی وہ تدبر سرے گئے تدبر سرے نہ گئے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سورۃ بقرہ ویلو تو سوں کا لگی فقط کا لگی وہ تدبر سرے گئے آنو کو وہ کا لگی اتا کا لگی ویلو اتا کا لگی ویلو تدبر کو کوئی ہاں آیات پاتے ہو رہے ہیں تاریخ یا زمانیت کی یا ماں کی یا ظاہری یا باطنی دا کمی دے زدی اصلاح زدی اصلاح کل اولا تدبر کو دیو تفکر با قرآن کی فکر کے ہاں فکر بگے طالبان ذکر عبد الرحمن کل نیوکری تدبر پی خور پاہ نای دا علماء و شیخان کنید که نا نای اوز بود در عبادت رو هم نیش کرده خو تفکر شروع کرد تفکر شروع کرد در عبادت سنور مراتب دی قیاما اولا الى اللہ تقولا عن عبادت که فاقی سترشی و قعودا نبیا پر ناس دوان عبادت که سترشی بیمار یا ترشی وما مرتبہ وعلا جنوبی یا پر ڈڑا دیو لگوئے پروتی نامرنی یای ذکر کے یا بیمار دے لڑے لگوئے دا عبادت کی دیو مرتبہ سلورم مرتبہ تلا ویتفکرون فی خلق السماوات والارض تفکر کئی فپیدائش دا اسمانون و دنکو کی تفکر کی ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار يا رب في داوود وانت تفكر تايو بيتم التوكل من وقت تفكر سوفيا كرام وقت مراقبه هو تفكر ديوكو يو ساعات فدي كائناتك دي من اسمان نورو ودي بر بحر دی مخلوق حیوانات تا طول سان تا تفکر دیو تو نبی آدم یا اللہ هیچ شیع یو شیع دا دیش دی کتاب عباس بینا کردی هر یو سیس کی صلاح حکمت دی هر یو سیس کی صلاح حکمت دی ربنا ما خلقتا آلا باطلا سبحانتا فقنا عذابا یو شیع دا عباس قدل دل بینا دا فکر کی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث شریف کے ارشاد تھے تفکر ساعت یا ساعت فکر تاو کو تفکر ساعت خیر من عبادت سنت دا بہتر دی عبادت دی یو کار نہ ہا اس گورا تے پلا ناراستی را من دی عبادت تو شکور اللہ را تصورا سانی را کر تفکر کوا لغت دیو کی نبیتا سالار کو بیتن ملتا مقام او بلیمان جو دگیگی کام سردہ آیاتو نوائی
فلور ورا كده ورا يا دون ولا او اخير كده بقول كوا زنگ اسماء كائنات كي فدي ون بندو تطول قال تعالى ده وحدانيه تهر بوتي هر غياري كي الذليل هو وحده لا شريك له هو يا تطول الى الله تعالى وحدانيه بعد ذلك ګوډی دی ګوډی دی ګوډی دی ګوډی دی په بحر دی انسان دی حیوان دی څلور سو مخلوق دی وجه څلور سو مخلوق دی وجه دی دا ټول کې بس دا ټول الله تعالی په وحدانیت خپل باندې بار او تفکر الله دې موږ ستاسو تفکر نشي دا نه مال تاسو دی یو دی په ګلاري د خپل ځای دی ګور دغه کول د تفکر کا وخت الله ستاسو تفکر نتی کی تفکر کا او آیاتونو کې تفکر وکړه دا تفکر تفکر ساعد الخير من عبادت فلك یو کال عبادتنا دا تفکر بهتر ده دا حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم حسن بصری احمد الله علیه وی تفکر ساعد خير من عبادة ستين سنة يو ساعت تفكر دا بيتر للعبادة شبيتو كارا شبيتو كارا ساوبر بيانا دا العبادة شبيتو كارا بيتر اقل داوية تفكر كارا ودي تفكر بان بطان الله رضاشي قلت تدبر وكتاب كي اتفكر كارا حدیث کی کار حضر بطری وی تشبیتو کار او بل بین قول ذکر کرده تفکر ساعت خیر من عبادت حلق فنت یو ساعت فکر دا بیتر لعبادت تدر کار دا اولی دا رنم و مراتب دری وړ حدیثونه اقوال دری وړ صحیح حدیث در رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دری اقوال ولیکن دا انسان هر انسان خپل کړ یو تفکر دی تفکر دی د بعد خلق تفکر دی وجد دی هغه خلق وجد دی هغه لوی خلق دی نو دا دی تفکر وجد دا د بعد خلق تفکر له تکوي ناغی دے عبادت نشوی دو کارو تو آفرا بعد خلقو عام من دا کازو ناغی عبادت رو زمانے دا تغالا عبادت دیم کم دے فکر یو کم دے نو عبادت دیو کار تو آفر اللہ ور یو کار یو تفکر باتی دیو کار دے عبادت تو آفر اللہ ور اللہ تعالی من دا بجی تفکر باتی لوی مرتبه ته ورسېږه او دا تفکر دی دا مستا په کار را دي لکه یو حدیث شریف کې را دي دا حدیث در ته وایم یو حدیث شریف کې را دي او د معنی کې قصاری او انتهایی قصاری و خلکو ټو کې وړو دلو کې وړي ده یو سره یو حدیث شریف کې را دي هغه دا فکر وکړو یرا دا خیال کی راوس خیال کی نام تاس څه شی نشته وتا خیال دی راوس جو غر نو یې غر مو جرب لکه مثال یو نو یې غر مو خپل غر واخی بل ملکی یو نو یې غر واخی بل ملکی یو غر واخی دا خیال کی غر راوس دې دې مېو چې تومره غلبې ما څخه تومره غلبې ما څخه او ما په دې خلکو باندې دا تقسیموله او کوله مې دا د رضا لپاره دا یو کار په کې تیر شو او دا فکر یې وکړو قیامت شو د قیامت ته لاړو فلاړ الله ورته مې نیکي دې وکړه یا الله ما چېرته نیکي نه کړو زمان بھی شیعہ چھے مانی کی کنی کوئی
دین بدے لوگا کروانی کے دائیں میں بدا بدے اللہ تعالیٰ بولتے ہوں نہیں ہوں نہیں ہوں نہیں تا یو نیکی نماز آقا دے با رو کر دی مایوس ہوتا دی یو نیکی با سو کی اللہ تعالیٰ بولتا ہوئی تا بتا قوخ کی تا فکر کرو کنا نو دب بورا اللہ تعالیٰ اگا وقت اگا فکر اگا ذائع اگا قر اگا بیان کی ورطا اگا وقت کی دا تافیدن کرو دا ما دا رضا دا بارا و مخلوق دا خدای مانی خفش بی دا فکر دا اللہ دا رضا دا بارا کرو زمان دا رضا بلی مانی خفش نکر دا تفکر دا رضا دا بارا دا خدای دا بارا تفکر کیونکی دا دا تطور نجات دا کئی اللہ نے زمان تفکر نظیم کی خواہ تو تفکر بیز دو اتیار اگر دو تدبر کوئی کوئی اور حکوم کی تو یو قیاد کی تو سبب کی جگہ نے کم سبب ہوائی نشد میں فکی نہیں پائے کہ تدبر اور تفکر جو ہو کی بیا تاس ہو کوئی تھا بیا تاس ہو کوئی کہ تالا من عمل بما علما آتواہ اللہ علما ما لم يعلم اللہ تعالیٰ قربت ملاوشی جنت تلاوشی دا اللہ نعمان رضا دا اللہ قربت کرا دا بدر تبلاوشی دا کمال فکر دا حالا فکر کئی کنوز بھی دنو کی دا دنیا کو جاہو جلال کی دا دنیا کا خادم او پا دنیا پا دا بمانی جاگیر باندی او پا دولت باندی فکر کئی اور تو فکر کے آیاتوں نے کتاب کے دفعہ اصلاح دفعہ اور مخلوق اللہ جو مخلوق دے اصلاح دفعہ فکر کے ریبار فکروں کے دو رفعات دے اگر یہ دنیا دفعہ دے اور اللہ دفعہ دے اللہ علیہ خان میں نظر آئے گی اللہ تعالیٰ نے کتاب اور نمودا جو دول تفکر تفکر کی خواہ اور تعلیمان کی دمیں جو تفکر کوئی تازو تفکنے لیے دلی کوئی ناراض دے ما سفر دے ناراض دے ناراض دے ہو نہیں گئے تا کم زمانہ لگا تا زمانہ بدا لگا تا زمانہ بدا لگا تا کم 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 زمانہ تا کم یقین ہوتا دے سیدی ہو لگا ہوں و سیدہ بارے اللہ کا ٹوڑا رس پاتے ہوں تا کم کہ اللہ کو قرآن کرا ہو سکے خوشحال خوشحال ہو تب کیا رہو سی اللہ تب اللہ رہو سی اللہ اور دلی ثم اورثنا الكتاب الذي نصفنا من عبادنا ثم اورثنا اللہ وہ کیا بلا کرو تمام کتاب کیا الذي نصفنا اگر کام نے جواب اور دلی دی من عبادنا جب دیگان مقبولنا کہ اللہ اور دلی دی غیبی تو نیلان کروڑے کتاب ورسو دا امت اللہ ورکلے دی امت دا کتاب ورکو دی امت دا کتاب ورکو و دی امت کے ورسوک دی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اشراف امتی حملت القرآن بہترین دی امت دمانا حاملان قرآن اللہ دی ساتھ دا راتل مبارک کی خوشی و ورکتی دی کی ورکتی دی تے برکت کتاب تنا سے تے برکت کتاب تبوری پدی برکت پنیت مانگ را ہے تے
جديد بار راغلي طالب الله بير بي بركات درته او دا بركات در زمانه شي هم دنیا کې هم بازار کې هم قیامت کې ها دا یقین ساته دا بركات تعالی کوي او دنیا کې افا خواري کوي فتقليب بدل توکل حضرت کوي لا يحل العلم براحه الجسم علم براحه الجسم بعد نه کیږي استا جسم براحت کی وی و مزدور کی وی قدیمان علم تحال دیدی کی هر محنت مقدمه راحتی بود هر محنت دا مقدمه دا راحت دا سختی کوا سختی کوا دا دا بلوی فائده بلاو دیتا و شبان بادی مدین جای رسد و مراد که چند سال بجاند مدی شعیب کن گزار سلام تشارت اغه گزار سلام هغه واره مراد ترسي چې څو کال لږ کال د شعيب عليه السلام د دې وسره یې نو مقصد تر ولدي مقصد تر ولدي د دې په حدیث کې ارشاد کې بخاري حدیث ده په عفت د نفس او د غیر د غیر ته یو نوړی نوړی راځي یو نوړی نوړی او په عفت د خپل ځان پاک پاتی شي د دې لپاره نه ځان تغییر د چار د شعیب علیه السلام نو هغه ورته وویل تا هغه ته اشاره ده او شبان وادي مدین کې رسد به مراد چې چند کال به جابر بچي تاسو موږ یو څلوېښت کلې په تکلیف کې ښه لوږه به تېر وي سختی به تېر وي ګرمي به تېر وي مشقت به تېر وي او دې په واقعیا کې تدبر کا تفکر کا نیت کا دې په واقعیا کې چې ستا راتل هغه لوی لوی قیمتي دي ستا راتل هغه اوچت شي د دې د پاره دا دوه خبرې درته وکړې درېمه خبره درته بل لا کوم چې طهارت ظاهري او باطنی دي یو وطن ظاہر پاک ساتھی تو حالت ظاہری لا یمسہ الا المطہر نو ما سکی قران مگر پاک او دی او کا سنے دو قران دا گونی نو ورتی تھا دی او کا سنے دو قران شریف دا گونی نو ورتی دی او ظاہر سڑے دا آدم دو قران او دس کل دی کہ او دس پر تو کی الا يمسوا الى المطهرون يعني کی نور خبرې اسرار د قران په مخه کوي مگر پاکان اسرار ته اشاره ته دومره ځان پاک کړي اسرار د قران د تبلیغ یو خدایي دی باندې تو عارف دی یو باندې دی نو دا یې ته اشاره او باندې دی ته اشاره لا يمسوا لو ما تجي قران الا المطهرون مگر پاکان تھا کہ پاک بھی ادب قرآن تھا اور دس بے بھی ادب قرآن میں دان بڑھنی ادب قرآن تھا قتل خیر ہے تو لاز یہ قدل قرآن کا مطلب دل کی اور دس کری یا خود بیماری اگر رتا جائے سلے اور آدھے اور دبورا لکا پیزان اور دس بھی اور وقت بڑا پیزان اور دس کی دی اس مجھے بادر خونی تھے اور دس کی دی خو ځان سره قرآن وایي نو ویلی شي قرآن په یاد باندې ځان سره وایي چې یو درته ویلی شي خو اجر یو ثواب یې کړی نو طهارت ظاهري دا مطلب چې ظاهر قرآن لوا په دې کې دغه دا د انسان باطنی طهارت څه دی نو ستا باطن پاک دی یو لا دی تکبر به درته وباسي قرآن تکبر به درته درته یو بلنا قرآن حسد در کئی یا حسد بلنا کئی دل بلنا قرآن دا بل انانیت در کئی بل بلنا کی توابو پیدا کئی انجدی بلنا کی پیدا کئی ولی وعباد الرحمن الذین یمشون على الارض اولا غیور پتی انتیواری دا بدل کی دا باطنی بدل کی
الرياضه ده دايم مرات وقت حقيقي استرجع حقيقي طول حقيقي وي بي لا حقيقي فني حقيقي ده دايم مرات ده باطن مرات ناكار باطن زمان دي لا تكبر دي حجب دي انانيت دي لا حسد دي لا بغض دي دانا انتظر الدنيا دا اسمان شباب كلمة دا اسمان شباب كلمة دا با اولياو كي نشتر دا با صلحاو كي دي با اولياو و ضرام كي دا دي خان اگه يقينا دا با كي دي زكا دا اسمان ولا دا با كي اگه دا ارسا دا با كي دا ارسا دا با كي ختم كي مدى تا رجيزت و خبرو كي نورا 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 عزت
مختار والله دوم عدل تركي بخل كلتي بخل على حكي ودي خلقتي ودي تدى الله شيء الله تعالى يقول لا قابلة لا تهارتي لا يريا ليشة جديد ساري التهارتي باتي دي جحصل تكبر غرور او دا كينا بغض دا بالكل دا علاقي دا ختم كي بس كمال تبرتي اور انسان مقصد خدا اللہ قربت کے خدا والی والی بات قربت میں جانے گیا خدا والی تقرام رو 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 مقی والا دیدہ والی قوال خواہ دا سلورم خبر رنو ترد محاسی لا یبنی خبری لا محاسی بنا دا دے دا دوی مندول ترقی ہے دا دیو ایتگی کہ وہ یو گناہ کی مبتلا ہے اگر سرے زندی بخاص یا ساتھے کہ اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کارون لدوا اور جد اللہ اور جبی حمبر خلافی اور جبی اجمال امت خلافی دا اغیر نظام ساتا ناغیر نظام ساتا او خلق نظام ساتا دا او دلتولو دنو حافظی خرابی حافظی بھی دنون بھائی حافظی دنون ٹک دی شکو کی علاوہ دی عمسو عرف دی ما شکایت کو وقی سیتا جزما حافظہ خلا خراب دنی فا او فانی الہ ترکیل معافی اگر اچھے بزدیا تو تم نور نتان تڑھتا ہو ساتا من کو ہیم جنی یا ہیم ہوئی را دی دماغ بانے کو موچ ہوئی را دی تو معاصی ہوئی ہو جنا معاصی مناونا شکوت الہ وقیع سوء حفظی شکایت لوگ کو وقیع سرتا تیرما حافظہ خرابا فا اوفانی الہ ترکیل معاصی اگر اچھے بزدیا تو تم بزدر مناونا گناہوں میں نظام رساتا گناہ بچ کے لئے گناہ دا ہر گناہ دا یو تو دا ہے پدیڑا بانے کیے گی خان ہر گناہ یو تو دا ہے پدیڑا بانے کیے گی رشیدے داکھیں تو وہ بات کی استغفار ہوئی او عبادت کی نتاتا ختم شیس اگا ختم شیس او جنے داکھیں تو وہ بات کی او بیا با ربنا کی مستغرق او بیا بیا ایتی بیا بیا ایتی بیا بیا ایتی نو آغا گا سیواکی کی سیواکی حدی شریف کرا دی ناغا سیواکی کی سیواکی حتی آگا کون بڑھ بڑھ کی داستی بل ران آیا کنو میر ما کارو یک سیبوت دو رشنی ہے رڑو بانی یو زن مشی کی لکتی سیتے دا شیخی جو لے لکھنا چاپی رو ابھی بھی روئے ہو پچانے تب پچانے کا غزم پوری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وہ دا زم کو جڑو نسل کے در کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی جو جبکی جو اثار میں ہوا کر گئے پھر دبا کا جو اس پر جو اثار میں ہوا کر گئے پھر جو اثار کا ضرور جو اثار سے لیتا جڑو ضرور جو اثار ذکر دے او قرآن دے قرآن او ذکر دا ضرور جو اثار دے قرآن تا متوجیشا تدبر تفکر کو کی کوا ذکر کوا لا الہ الا اللہ و تحمید تمجید تکبیر ہر یہ جوائے بدنی بائی بستا درو اگر صفاتی کی ہا تا چوکا در گئی بے صفاتی بے صفاتی بے صفاتی تا عافی درو بھی کی تا نوکتہ کارو آخی تب یا امورا حافظہ جسم در گئی کی حافظہ دے سکتا کی او دا حافظی دے پال بارتا سبا دے سی دولا ہوا اگر وہ مسئل کئی خورتا سولا او بندلا ترک معاذی ترک معاذی دا یو نور شئی دے کا دا حافظی دے پارا او بل دین یو غالی تکا متانا ایک زین طول یو غالی تکو جزا دا قرآن شریف تکو دی وقتی وقتی بل سنکو جبی آیات و ماخد جبی با مطلب دردو کو آر سمانی بدتان کو یو تب بزیدی شاہ
that truth is his being. Aham kulakki, that the body ki dhir ka la sa lir ka ni kiyo kora, ki ta ta cha muskaite me da bhi. The boy ko ho ya, ho ni shmiya me. Na nuru mar ho ni abad dhir kar. Oidhar sarfa sarfa garmi, nishnaakti khuda, dar nahwa mahwa gashti, در صرف صرف کردی نشناختی خدا صرف که عمر صرف به ختم می کن خود اخلاقی کتاب نه خبر نشوی راشد دی تقریم دا دیکی کمال بده دیکی کمال بده او تا بدا دی مراتب و دور ده تا دور اوچت دا در مقام در در کئی جیو دور اللہ تعالی تعالی کم مقام ده اللہ تعالی تعالی کم مقام ده کم شان دے دے اللہ تعالیٰ نے مدہ تابلا تالیوان دبا آزیو نلی اللہ کو بجر کر دے ہم نت حفظا کی ولی فدا کی گناہ ہونے لی وہ ہر انسان تا جیبینی کی دے گناہ خبری بکئی ہر انسان جیبینی دے گناہ کا ہونا اور دنیا دے گناہ نا تکا کاسی بہت پورا دا تو جارے کرا سوچ کو کہ دا ذاکران و تالیوان علماء دے رہے دنیا بروانا ہوگا دنیا بروانا ہوگا دنیا تعالیٰ نبوری تاکو اللہ تعالیٰ دے دی ورنہ بچ ساتی دی تعلیمانو دی مومنانو دی مسلمانانو دی دی ورنہ اللہ تعالیٰ دنیا بروانا عظام درا ورنہ دا دی دنانے دی دو دی سوی روجین دی دی او ابھی یہ دی روجو دی رہا احتمام پہ کہ جو سیارت روجو دی تو دی کی نوم دوارا دی دی کوئی تو فائدہ دی دی تو دور فائدہ دی دو رہا احتمام پہ دا بعد دی مسلمانا نفید دی مسلمانا نمونت لیکن سلیم اللہ دی دوزو خام جاری سارا ہری طرف دوزو خام ہری کو رہا دی پہ لیکن رہا دنانے پہ گئی اللہ تعالیٰ بدی زنانہ و لکھر مقام ہوتے تم شان بولا ہوتے اللہ تعالیٰ نے خود آتا تو دو اللہ جو گناہ اونا تری بارے اور تک تو معاتیو نا بچو ساتھی کیا ہمیشہ مانا دائتا مدری کا باقیات ہوتی اما تطور تو کوئی آتا دارتا مدری کو دی اخکارا حدیث دراتا تک رسولتا سنت کا تو دو جائے بہترین ہے تمہیں کمانا اور ناکار ہے تمہیں کمانا رسولتا سنت جبرین علیہ السلام کا تو دو جبرین علیہ السلام کا تو اللہ نے تو دو دو جو آپ پس رہا دے یا رسولتا چلے تمہارا اللہ کا تم دیتی شیر ما جنو تو قد تو چلے تمہارا تو دیتی شیر اللہ کا یہ سبا دیتی شیر بے زمان دا اللہ پر میند کی او یا ذرا حجابات تو او یا ذرا حجابات اللہ نے بھی دکھوز کو کہ بہترین از مگر کما دا اللہ را کروی کہ از مگر جمعات مگر جمعات دا بہترین از مگر ناکار بزدو کی ناکار از مگر کما دا پیرا کروی از مگر دبازا لیکن بازار کی ٹول ہر ٹگی دون کبھی ٹول بگم ہوئے گئے دروں بڑھی ہوئے جیبوں نے دبلنے ہوئے کوئی بھی ٹول پر جی کھال کا پانی آخر مجھے روکی ناکار ہے مجھے ایتا ہوتا ہوئے گا دروں کا خان بگا رہا ہے تو دے ناکار ہے تو دینا ہوں نے بات دی مجھے دے دے والی نظبک ناکار ہے مجھے نظبک ہے وہ تو دنیا نہیں کر رہا از مکر و خط مکر تبی اوز بازار کن که یو لی مارکن کن که و جدا سر توری و دغتی گردی تو برش مدید کنه یو مکر تبی اوز بیر مدرسا جمعات کن که تو برش کم مقام ترسی نا پر دیز را خلقی کی پر دیز را بلی نوی نارکار از مکر و نور کی مان مکر با بازار نه مرکر دیگی که در بلی بدا مکر شیر آخری را دیر دائی مہا اللہ تعالیٰ نے کنی عطا کھلا دا کھلے کنی زمان خبر انہوں تواضع من تواضع عرف عوض اللہ
جاجي تواضعوا الله وجل وعلا بل تواضعوا يا قاتل الله يقول أستاذ تواضع أو قرآن بل تواضع وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما آمنتك وعباد الرحمن أخلاق تابعاتي كان عباد الرحمن أخلاق أغياتي أغلق التبعاتي ولا تمشي في الأرض مرحا ذلك إذن يقول الرحمن إنك لن تحرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا تقول أنك تري تصدى في تكبرك لا وتري تكبرك لا من نكو في تعلمات تواضوك وي تكبر وطرق هر تعليم دخل ذان نخجر هر يو تعليم دخل ذان نخجر مرغري جلدها تمرك واجي دخل نادي ويدي زمانا خلي دي زمانا بيتر لك التواضو انتقالي تقدير لوي شيء لك الله تعالى لمدة أو شبدما خبرة عقائد فاسدة عقائد فاسدة ونمان فاسدة بس عقائد سو دخل خراب بمانا ضرور عقيدة دخل خرابي لو عقيدة فاسدة نام ساتي في عقيدة دخل فاسدة دفاسدة وعقيدونا لا خلقنا لا غير ميدتنا لا غير صحبتنا نام ساتي او تصلحه ميدتنا نظام غير صغيرا تصلحه من يرسل دام غير صغيرا ذكا دام غير صغيرا او اغيث ركيني اغيث غراضي اغيث غر صحبت بها ويورتا كنا ظل راتل اغيث رداك وي نا قائد فاتی دو نبی دار اس آتی مطمئنے کی تا دی خلق راوت تو گوڑا کی دل تحر بات کرنا تاگی امان اس آتی اکابیرو تا دی متفع اعتماد را دے بخبول اکابیرو مانتی گوڑا تو غیر مقلب شو تو پتشو تو پتشو تا دقاقی تو نبی بڑیسا تا دی خلق امان فاتی اللہ تعالیٰ کی متفع اللہ تو علماء دیوبت پر دکھلس لب نازی Mm-hmm.
I
Thank you.